زه تختا تختا رجع تختا ولا نيني ولا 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 أوكي تاولا سوينا جولكا مختولوي جولشيني ولا ولا هلاك وال بيجي مكوي وال بيجي مكوي مكوي وال مولا هلاك مولا بقتو ده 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 ولا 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 سلامنا مرکرو امید درم دس بخائیں او دا شاد اس وقت جوڑ لے رندا دے کی پوڑی گرم میچ تے دم پکی لیجی او دا میچ دا خیمہ سیدا پس طریقہ بنی کی جی دا کی مونے سی کم دو دیر جت ختم شی جی او دیر وقت بعد میں دا پوڑی گرم گیم بولی دو میں چا تاو سرم شریکم تاو سرم گیم خیمہ ولا حدا شے ولا دا دری گٹ دی دا پتے بل بندی ولی او ابے ابے جوڑائی الا کدا گٹی ورا کنا تے نشی شتے زا نینے گزار دے بڑا بدری ویرو کی دادا خطا کلا زا بس بس دا چا وشت دو برازی دا گٹی بجوڑائی او دا نور بدا بل ولی ولا اکے تیگا تا ولا سڑ جو لکا مخت ولا وی زا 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 جوڑوا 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 چھو گٹی جوڑے شوی چھو گٹی جوڑے شوی یو غټ جوړ شي د دبل افا دي تر کومه به کوله ولای دغه ولا څوک پاتې شو کم یو پاتې نه هغه یو پاتې نه څنګه یو لک پاتې نه ځا ولا دا کیم دوه غټو هغه بیلو نه نه تاسو کیم بیلو یو گیم جو اوشو هغه ویل نو بل بول یا که یو غټه او جوړ شه نه ولا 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 الګ وال بګ مګ وای وال بګ مګ وای مګ وال مولا الګ مولا بګټو مولا بګټو مولا مګ خلاص خلاص بګټو مولا بګیم کې ورانه دا وړه لګ مګ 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 بس کا مګ مګ ولې کته ولې بغټو گزارونه کې گزارنه مکو څه څه شپ نه ولې غږ بغټو وشته کې هله کوم موبایل پکې جوړ شو ولې کې بغټو وي هله کوم دې نه وشته مولا مولا هله کوم مولا بس کا مولا شابه موبایل پکې جوړ خو میچ بیا شروع ده هله ولا هله کا ولا صحیح گزار کو صحیح پدې کې څو گزاره کولای شي لکه شپږو او چې بدري گزارو کې خطا کړی وي چلګه خو بیا بل کس کوي ها او تاسو به یو ټیم کې څو کسان یي سلور سلور اخرې گزاره دی اوسه دې کس بیا ورو دوه نمبر ختم شي بل کسان مکی ها دا مطلب گیم بو بي دي ها یو غټه ته گزاره کړل ما خل پدې کې په پیدا کې هغه کسان چې یو غټه گزاره کیږي ځکه چې دا غي خوده واپس بیا سن ارے کم بھی کون ہو رہے دے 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 لگے دے او نکو او بدے گیم کے لگا وہ ہلڈر زیاد کی گی لگا تا گزارو نڈر سخت سختی دو بڑا کو یو لگا دے کم جو گشتے ارے کہ تو کم جو لگے دے تو کا نو وړ لګیارې دلته گیم کوي او څوک پاتې دي څوک سن پاتې دي لګه ولا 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 او ګټ بس ته بس وای ګټو وای ګټو گیم ختم شو ولا بل او الګه دا ټول د دې جوړول هډر ګرند دی اوس الګه کس ته پښو دی ا ولا ګټ ولا ګټ الهګه په کلاره گیم کوي پری دی زه ولا پدې کې خپل خپل مرګري او یو مرګري یو تبال ولي او دا کسان پدې بل باندې وشته چې کوم کس وري ګنه هغه بیا دا کټلی شي جوړول ولا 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 خو دې خو دې جوړل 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 الهګه جوړ شو
ولكن هناك ستاتوتين خراب ديارة ستاتوتين خراب دي ستان امبر بكذا رأي جيدا سنجي جلل زا لگه چلو جوڑ شئے دي جوڑ شئے دي لگه جوڑ شئے دي گٹ جوڑ شئے دي دا گٹی لگه دیری که دو دیری دا سوگ لگه دا لگ دیر تکڑا دي دا ٹوپے والا لگ دیر تکڑا دي دل بینا مورکو ولا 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 زازا من لارا ملكا زازا من لكي لرنگونا دي او دا گيمونا جي کم دي وز دير زياد ختم شوي دي مخي بدا من گم پاوتي کوتو کول و دا من دير وقت بعد ولدو دا خوڑي گرم و دا بار مور دل دير زياد خوشان شو مئي دي راڈيو لو کم خوف سر شريم دا دا پوڑي گرم مئي تره دي وڑو او دولا لگيا دي وقت جوڑا والا کا